پمیاوالی کی اول روزی آلکو اللہ رب العزت پو وعدے کی وعدہ بعد اول لور ورکڑلا درے چلور روز بعد راولار سو پیرنگ اور باندی وکی خپل د درو چلور روز اگر کشنی بچی دای امڑا کڑلا عزیزانو ماستا سو پمخ کی دا قرآن یو دو آیاتون تلاوت کو اللہ فرمائی وَإِذَا الْمَوْعُودَةُ سُعِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ کم چاچی پا دنیا کی اللہ لور ور کڑا بیا دیرا ولار سو دا لور جوندی شخ کڑلا نو با اللہ رب العزت دا قیامت پر یو مور لد پرشتر ہوئی کی بی ای ذنبٍ قُتِلَتْ ولی دی وجلی دا پر چیشتی وجلی دا او ولی دی پا خاور کی جوندی چی دا اغا شخ کڑلا دا پیغمبر علیہ السلام دا نبوت تسخ مخ کی پا کپارو کی دا خبر ہوا چی کلب وچات لور ملاو سوا دا تدوی خبری مخامخ بے یو دا خبر ہوا چی یار زب خوراک تا کمزای پرکوم لکہ وہ سن دا زمنگا چی دو زامن دو بچے سب سے اچے صحیح سلو دوی مخبر دا وزب از ما لور وچات ورکوم آغا بز ما زمی نو برا ولار سو دا خپل لور بے جوندی شخ کرن عبداللہ ابن عباس فرمائی وی پا کفارو کی با کل چی داغا زنانی کشنی پیدا که دی نو علایدہ بے کڑی کندلی و دی کڑی تا بنیزدی ناس تا و یا پرتا و هر شیچو بیادا بی دی معاپی نو کب لور پیدا سوی و پا داغا کڑی که پسی پتاولا کب زوی و آغا بے دا زان سر را واقست بی اللہ فرمائی وَيَهَبُ لِمَنْ يَشَاءُ إِنَاثًا زما خوشی زو آغت لور کوم وَيَهَبُ لِمَنْ يَشَاءُ الذُّكُورَ اے اللہ فرمائی چیز ما خوشی آغت زویور کوم دلتا اللہ رب العزت اول دا لور خبر وکڑلا بے دا زوی خبر وکڑلا بے اللہ رب العزت فرمائی وَإِذَا بُشِرَ أَحَدُهُمْ بِالْعُنْسَ کافران بسر ناس پا مجلس کی حال برا لی واللور دی پیدا سوالا لور دی پیدا سوالا ظل وجهه مسودا اے اللہ فرمائی وہ دا چہرہ بے تک تور واوشتل چہرہ بے تک تور واوشتل ولی اغا وجہ دا وچی وہو قضیم اے دمر بٹول ورز پہ غصو تابو ویلچ بابا و ادی چاور وجلی دی یتوارا من القوم من سوء ما بشر به پٹ بگر جدی چننز معلور پیدا سوی دا خلق ماتا پی غور رانکی پٹ بگر جدی دا وجہ صدا عزیزانو پا میاوالی کی اول روزی و آلکو اللہ رب العزت پا وعدے کی وعدہ بعد اول لور ورکڑلا درے چلور روز بعد راولار سو پیرنگی اور باندی وکی خپل دا درو چلور روز اگر کشنی بچی دای مڑکڑلا دای مڑکڑلا گرے دا کا طالب کڑی وائی یا تبلیغی کڑی وائی یا مجاہد کڑی وائی یا یو دندار سڑی کڑی وائی ست تبصیری پر باندی شروع وائی لیکن نن یو عام سڑی دی سکولو دا کالج را والاڑی جی اگر دا عامل کئی اشد دی خبری زموار بچو کی بیا دا اللہ رسول فرمائی وی مبارک شد اگر دا مبارک شد اگر دا چی اول وار دا لور راولی برکت من شد اگر دا چی اول دا لور راولی اشنو چی دلتا اللہ رب العزت و تات پر اول وار باندی لور دار کرلا نو بیا بتا چا چم کئی تی وجنی اشد آئی تا وجلی بل دی بیا اولاد کی دی بیا لور سو او بیا لور سو بیا دیجی تا ولی نگوری کدا ہر چاک پلی لون وجلی و تا تا کور والا دا کمی خواہ ملوی دا دا خواندر کئی چیز دا بل لور وگوارم دا خواندر کئی چیز دا بل چا دا زنانی سر نکاو وادا وکم او چستا زی راسی بیا توا چی یا زا اصلیم زدا نکوم دا چمون یهود و نصارا و مشرکان و کول اللہ رب العزت تر خنجران و هم زلل کو هم تباکو دا اللہ رسول فرمائی من عال جاریتین حتی تبلغا کچا دوی لڑی یا دوی انجنی چی دی آغا و پاللے بیا وقت ورسی دلی ابو داود شریف حدیث دی بیا وادم روکی جا یوم القیامت انا و هو دا قیامت پورز بما و دی رازو وزم اصابعه داد بیگو تیدا سوینی ماو دی با چنگ پر چنگ سر را روائی دا اللہ رسول فرمائی وی دا انسان دا پار دا گناہ کافی دا چی اللہ دا چا زمواری پر دا یشی والا دا اغا زمواری نپرکا والا اغا دا بچانو دا تربیت را واخلا تعلیم را واخلا خوراک را واخلا لباس را واخلا چشاک را واخلا دا نپرکا والا
د الله رسول فرمای دغه یو ګنا د د لپاره کافی ده دغه یو ګنا د د جهنم د لپاره کافی ده بیا روایت کی راځي قیس بن عاصم دا کافر وو تورچ نه چرګم دا کافر وو مسلمان وو به ورسته اسلام راوړي دیر علی پیغمبر علیه السلام ته ویل ولی یا رسول الله ما په جاهلیت کې چې ما ایمان ور وړي ما اته انجونې ژوندې په خاور کې شخ کړلې اته انجونې اته لړې زه وڅو کنز ما د پاره څه حکم دی پیغمبر علیه السلام ورته ویل یا اته غلامان آزاد کړه یا ورسه اته شان واخله د الله بلار کې قربانی کا صدقه کا خیرات دی صحیح سنو بیا روایت کی راځي یو سړی راغی پیغمبر علیه السلام لره چې یا رسول الله ما په جاهلیت کې درې سو انجونې چې دی هغه بچاو کړلې درې سو انجونې د چا کر بلور پیدا سو زب ورلم ما به درې وشان ور کړلو دوی وشې یو وش مال دا واخله داستالو رو ما تراکه دا به ما جنې اخستلې دا لونې ما غټولې ما پاللې ما تربیت کوي نو یا رسول الله ما ته به الله پر دې اجرونه راکي ما ته به الله پر دې اجرونه راکي د الله رسول ورته وفرمایل چې الله رب العزت هغه ایمان او کلمه در نصیب کړه دا کښنی اجر دی درې سو انجونې چا به چاو کړلې په عوض کې الله رب العزت ایمان ور نصیب کړ په عوض کې الله رب العزت کلمه چې دا هغه ور نصیب کړله نو تا اندازه ولګوا زما او ستا په معاشره کې چې یو سړی په لور باندې شرمیږي یو سړی په لور باندې لور ځان د پاره پیغور عیب بلی نو هغه ستا پښتنه وکړه نو ستا دا کور والا به تا چیرې پیدا کولی ستا ادې به چیرې وای ستا خور به چیرې وای دا څنګه ژوند دی چې تیریږي صحیح خبره ده کنه ده د الله رسول فرمایي وای که چیرې الله رب العزت و چاته لور ورکړله بیا دای را ولاړ سو د لورې تربیت وک لورې و پالل لورې لوی کړل شر د دې چې د زوی په نسبت ولورته په کم نظر نه دی کتلی شر د دې چې د زوی په نسبت ولورته د لورې بے قدری نه د کړي اهانت نه دی کړي توهین نه دی کړي د الله رسول فرمای دا سړی به خامخا جنت لرځي او الله به جنت چي هغه ورکړي بیا د الله رسول فرمای کچیر یو سړی را ولاړ سو درې لونی یا درې خوندې دوی لونی یا دوی خوندې یا د هر چا دوی یتیمان پات وسولې د وپاللې د لوی کړلې د تربیت ورکې د تعلیم ور باندې وکې د الله رسول فرمای دا به د ایمان په حال کې شرط دادی دا به په هر حال کې الله رب العزت جنت لرګي په هر حال کې به الله رب العزت دا جنت لره بیا یې نو زما او ستا په معاشرک چې وچا ته زوی ملاو سي هغه وروره ټکان کوي پیرنګون نه چې لږ بدمعاشي قبایلی ځان ته وایي بیا را ولاړ سي د بل په کور کې غمونه جوړ کی هغه وژړی د دې د پاره چې زما د کور خندا به برقرار وي دا کله کېدلی سي ته جهان جوړی الله به تا خندی دا کېدلی نسی که ته جهان وخندی الله به تا وخندی او که ته وایې زه خرپې لرم زه قوت لرم زه تعلق لرم د درو ورځو تعلق او قوت یې ستا مبارک څلرم ورځ به د جهنم ایندن چې دی هغه ته رسیږي د جهنم په ګرم بور به سوځل کېږي نو لهذا څه پیتري مسلې دي څه غیر پیتري دي پیتري خدا د هر چا ته زوی خوند ورکوي پښتانه وای که چا غوا درلوده وشه درلوده ګامېشه درلوده وزای درلوده میجه درلوده وای یار یو شګه ستره الله د دې غوا سره کړی وای صحیح سلو ځکه د په ګستره کې پیدا ده او که خپل ځان رالی چې الله رب العزت یو ښه شایسته زوی را کړی وای نو خو معلومه دا سوله چې دا ژوند ته پر خپل اختیار چلول غواړي په ګستره کې په غوا کې ګستره غواړي په کوروالا کې بچی غواړي نو هغه د الله کړه څوس ادا الله په سلیت څه سولې ادا الله رب العزت په تقدیر او په ازل کې لیکل څه سولو زما واستاو پر دې ټول خبر ایمانی بیا بل خبره دا د عجزان فطرتن انسان ته زوی شخوند ورکی نو کنو بیا څه چمکه د الله رسول فرمای وای کله چې وچاته لور ملاوس
لور یو وور چې پر دې کور باندې رحمتونه ووري پر زوی باندې خبره نست. دویمه خبره دا د فرشتہ راسي په خپل غیږ کې واخلي چې وای خپل بیا ورته وای الله دې تا لوی کی الله دې پر تا برکتونه کشي. هغه څوک دی الله ژوند لري، هغه څوک دی الله آباد لري، هغه څوک دی الله کامران لري چې ستا خدمت کوي، ستا تربیت کوي، ستا پالنه کوي. دا فرشتہ په اول ورځ لور لره راځي. بیا عجب خبره داسو بیا لور چې کومه دا عزیزانو دا تر زوی انتهای ډیر شفقت لري کې څوک لري ورته پته ده کې نه لري هغه ته بیا پته ولګیږي چې الله یې ورکي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام بی فاطمه رضی الله تعالی عنها پر لاس مچ کوله ورته ولاړ دی پر لاس مچ کوله او بیا چورته ویل بیا ورته ویل ولزما بابا او ادی دی پر تا قربانی. کافرانو پی غور ورکی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته چې زامن دی مری ستا نسل چې دی هغه ولاړی ختم سلو ستا نسب لاړی ختم سلو هو الاب تر دا خبره به کوله. لیکن الله رب العزت د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام بجای د دې نسلونو چې دی اغور ختم کوور تبای کړو. تاسو وګورئ یو سړی چې خپل لور په هر چا واده کی هغه غیر قوم دی بیا چې بچی پیدا سلو هغه څوک شمارل کیږي چې د بابا کم نسب و کم ذات دی هغه شمارل کیږي صحیح سلو. لیکن الله رب العزت جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته دا اعزاز ورکی دا خصوصیت ورکی چې کله یو سید وای ز څوک يم څوک يم څوک يم دی ورسیږي امام حسن رضی الله تعالی عنہ یا امام حسین ته نو په کار خدا دا وای چې امام حسن او حسین د حضرت علی کرم الله وجو زمن دي او حضرت علی کرم الله وجو چې دی هغه د ابو طالب زوی دی. لیکن یا په دې ځای کې خبره رااله پلانې د امام حسن زوی دی یا د امام حسین امام حسن و حسین دا د چا زامن دی فاطمه فاطمه چې دا غد محمد رسول الله لور ده. نو لہذا د سید نسب لاړی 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 الته چې کله علی ته خبر رسیدله الله رب العزت را وګرځوله و فاطمه ته ودروله فاطمه چې دا غد چا غد محمد رسول الله لور سمره لوی اعزاز دی چې الله رب العزت ور کړی دی سمره لوی اعزاز دی. لیکن دا غ باوجود خلک په دې اعزاز باندې پیږي نه بیا هم خلق په دې اعزاز باندې نه پیږي. الله رب العزت دی و هر چاته نیک صالح اولاد ور نصیب کی الله دې زامن هم ورکی لوړې هم ورکی او که چاته خالص لوړې ملاو سوي دی الله دې د زړه اطمینان او سکون ور نصیب کی. الله دې ګر سره هغه هغه نوبت نه راولي چې زما او ستا په زړه کې دا خبره چې نو زما لور ولې پیدا شو که دا خبره دا خبره به الله تکشیر چې الله ماته دې ولې لور راکوله. نو الله به فرمایي ما ته ولی انسان پیدا کی ما کش کی تسپی پیدا کړی خنجر پیدا کړی بیا ته چم کوي که ته الله ته خپل خبرې ایږدې نو الله به تا ته وایي چې اشن زما خو مې اختیار و ما ته د انسان پر ځای سپی پیدا کړی خنجر مې پیدا کړی وای هغه د ګندګۍ چنجی مې پیدا کړی بیا ته چم کوي. نو لہذا ما او تا دا اختیار نه لرو چې زه نر ولي یم زه ښځه ما او تا دا اختیار نه لرو چې زه په دې قوم کې ولي رانم ما او تا دا اختیار نه لرو چې یاره زه بختور نه بختور ولي یم صحیح سلو. دا ټول خبرې به ما ته مد نظر ایږدو بیا به زما استاد لپاره لور چې دا غ پیغور نه وي لور به زما استاد دعاګوي ختم سو دا خبره.